علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. داتین یو دا غنی خان روڈ. غنی خان روڈ دے بھائی ازم سر عامر صاحب دے جس جوڑے تر سر جس جوڑے عامر صاحب وہ دا گوڑی جس جوڑے نو کوشش کو مجھے تاوستا دا عامر صاحب دا گوڑی جس خیم خبر تھا واپس نخل روانی ہو برقی ملکن تھا اور گرمائی دا وجہ بھائی منگسکو یخ د گوڑی یخ د گوڑی صرف تاسو ملاوی دیشی پا غنی خان روڈ. امیر صاحب نامہ دی سدا بھائی مشہور جوس تھی کہ عمرہ شہداب کی وین ہے ان سرا بادام دیا ہو تو دنیا دا اعلیٰ بتر دی ممپلی دیا ہو ټول ته زما سلام دی څنګه چې ما خپل را مسافر کړل په ملکونو کې زما مسکت کې پاتې شي مسافر عمان کې دا ته مسکت مسافر دی نو دا راته وایي کاکا چې دا هغه کې مسافر دی خو خلک دې کې د ګورو دا جوس خرڅول دی خو دا ما دا ګورې جوس خرڅول ډیر په خپل دی چې خپل په جوس سره هم داري ما ماشوم باندې وځم دا لري په کې نو څه ګورو نه څه دی لکه په دې خوشاله چې خپل بچی دی خو شکر دی الحمدلله او کار مار څنګه دی لاله کار کوم دی دار الحمدلله خوشاله بگی خبر ابر چې هغه د دې دل تاسو نو هغه مزوري ما دل دم پاتې کی خلک دا خبر وته بیو کا او هغه دې چې څو نه دې ډیوټي کوم او دل تا کوم رب نه کوم هغه مزوري پاتې کی ایمان په الله باندې څنګه دې کا کا مضبوط دی او چې ال دې څو مزوري کې مو مسافرې کې دل د زکوما نو وای دل دم مال الله تعالی هغه نرزق راکای په دې کې بگی دا پیدا دا او چې واړه بچی مين خواته دي بچی ولم خواته راځي دا جونپړې شاته لګولې دا او دا د بون کټونه امون بوس کو د ګوري جوس تاسو به خایو زمون سره وزار دے یخ د ګوري د جوس زمون سره اوسه پتا زبانه مس کو بھائی فائنلی زمون جوس تیار شو یخ د ګوري جوس او تاسو دې دیشه میډ ان پاکستان ډېر مزیدار جوس دی او چې بیا کلی او بیا داسې جونپړی او بیا داسې ښایسته مشران د چا سره او داسې د بون کټونې او یخ د ګوړ جوسی نو تاسو ټول مسافرونو د پاره تاسو ضرور یو ګوډ ضرور کړئ نو چې کلی ته راشئ یخ د ګوړ جوس ضرور کړئ مونږ یخ د ګوړ جوس وکړو او د سید ولی خان لالانا لالا چې کوم دی په مسقط کې مسافرۍ کړی دا او اوس یې ځان له دا جوسو ګاډۍ له ګوړ د جوس پخای او جوړای جوسو او دا غي چګم دی ماشاءالله ډیر مشهور جوس دی لالا مې په تاسو پوښتنه کوم لالا دا راته وای چیرې دا هم مسجد کې مسافرۍ وکړی دا دا مولي واپس کړی تر الله تعالی چې بس تیار ده یار ان تک ما اته کنه مسافرۍ وکړه خجی او مزدوري مې خپل اخ ایماندار سره کړی راخه ایماندار مې خپل ډیوټي کړی را تام په خوشاله دل تک په دې ما کته دل تک شل کاله نورم تیر کوم خو دې خپل ملک ته پاکستان ته بر اعظم ودل ته بیا پس دا غي نه کاروبار کوم نو هغه سوچ ما دلته مخکې وکړه چېرې زه دلته کوم کاروبار شروع کوم نو ان شاء الله تعالی چې راغی نو ما نقطې پکدا به ښه طرف دی کی چې خپل بچو سره ما خپل کلی کې ما خپل غم فاضي کول سم په هغه باندې او کم چې دلته ګټلې هغه شان رضا خدای الله دلته درکې الحمدلله الحمدلله خدای پاک مو قشن مزور خدای پاک دلته راکې ډېر ډېر مننه الله تعالی دلته الله خبري وره دي الله وکم پیسې جمال دي کې ګټلې په مسجد کې الله اتا کرا تیر کړي دلته خپل مهنت مشقت کوم سونو ډیوټي جمال دي کول دلته دا گاډې لګوري دلته جوس د روډ په غاړه باندې جوس جوړای خپل بچو سره مخه دي په خپل کور کې لیکم دي مسافرونو ته ټول د څنګه زو بار بار ما چې دلته خپل سیټ برابر کې بیا د وطن درځي دا وطن زمونږ جنت دی دا وطن زمونږ وطن دی او زوم ویډیوز ګور ان شاء الله دا ویډیو ضرور د خپل ملګرو سره شیر کړئ ان شاء الله ټیم په ټیم باندې به خسته خسته ویډیو تاسو ته راوړم اوس می ګرمې ډېره شوې ده نو د بل روان لای پروګرام طاهر لور کی زاد دلی الله بمان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.